د نن ورځې مهم خبرونه. پاکستانی رسنۍ پولیسو سره نښته کې لس تنه وسلوال وژل شوي. بلخوا داعش اوسمهال افغانستان کې نوي پټو ځنجرونه موندلي دي. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن ورځې مهم خبرونو ته. د پاکستانی رسنیو د راپورونو له مخې شمالي وزیرستان کې د پاکستان پولیسو او مخالف وسلوالو ترمنځ نښته کې لس وسلوال وژل شوي او درې تنه ټپیان شوي دي. پاکستانی پولیسو ویلي یادو کسانو غوښتل د افغانستان له خاورې پاکستان ته دننه شي. د پولیسو له غبرګون سره مخ شوي او نښته رامنځته شوي. دا چې مخالف وسلوال څوک و، د کومې ډلې پورې یې تړاو درلود، په دې اړه نور جزئیات نه دي رسنی شوي. بلخوا ډیلی بیس ورځپاڼې په خپل نوي راپور کې ویلي چې داعش ډلې اوسمهال افغانستان کې نوي پټنځایونه موندلې او هلته د لویو بریدونو لپاره روزنې ترسره کوي. یادی ورځپاڼې زیاته کړې چې داعش ډله بیرته راګرځېدلې او ګواښونه یې کړي چې د پخوا په پرتله به په مرګوني توګه مخ ته ځي. د راپور یوې برخه کې راغلي چې طالبانو پر ښځو د ظلم سربیره د داعش ډلې د بیا راژوندي کېدو لپاره زمینه برابره کړې ده. که څه هم طالبانو د یادو راپور په غبرګون کې رسمان څه نه دي ویلي، خو له دې وړاندې تل ټینګار کړی چې اوسمهال داعش او نورو ډلې افغانستان کې نشته. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کړي خبرونه. که چیرې غواړئ نور تازه او مهم معلومات ترلاسه کړئ، نو په درنښت سره افغان نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا خیر چارې، ښه وخت.